دی افغانستان خلکو خبرې چې در مې کړو در کړې مې وځه چې پته نه لګي بل دې سر دواي وي او ټوکه مې سر کوله او خدای دې خوار نه کوي هغه تاسو په کور تل تمنې وي مې چې لګ مڼې برا کې په دې خاطر مې خبر درته کړې او باقي خلک پوړ کې توپ کې مشور ور کړی وي نو په دې نکاله ټینګيږي او داسې خبرې دي ایجاب او قبول پکې شرط. السلام علیکم. السلام علیکم اوری صاحب. وعلیکم شکر لکم جی. موسی ما ده جلال آباد نه بټیکوټ. مهرباني وکړئ بټیکوټ نه موسی صاحب له جلال آباد. زه خو ډرایور یم سلام. ها مهرباني. د لارې کې دا موږ فرحم ته مونږ کو یعنی مسافرانه راځي فرحم. چیرته موټر چلے؟ تورخم کابل. سره کا موټر چلے؟ وړو کې موټر دی پرلاګا او اډيري پیسې چې اخلي کنه بس وایلو ښه سعید دې ځن شي ما خمخه ښه کریم الله سه محترم پښتنه کړي ولا روزګان نه وای چلور انډیوالان یو په غره کې وشيګو زه دې وډار کړم ورور مې الک باول خط کې پراته یې ها او د جمیل منځره نه پاوتیږي نو د جمیل منځ نه پاوتیږي دا خو نو تاسو خپل کمای ده څلور کسان خو مکمل ځتی سره پرې سی او در پکې امام شی بل در پکې درې در کې مختجان شي نو تاسو خو نه شي امام ما غواړي چې هغه بخا مخه په تلویزیون کې غږیږي او یا به ژیره غټي وي تاسو پیسله او شلونګټه به په سر وي نو ار یو چې در پکې تکړه وي یو بل ته سره ګوري یو څو صورتونه زده او بس مختکیږي یو بل ته هر چیرته چې وي که په سفر کې که په حاضر کې یې د جمعې مزمه قضا کوي او د جمعې د مانځه ډېر فواید دي او د جمعې مونځ له تنها مانځه نه په ډېرو مراتبو سره لوړ او د ډېر اجر څښتن ده. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. وعلیکم السلام لیست خی جوړې پکړای خدای دې خوشحال که څوک لکم جی ی خوښ نه اسد الله اسد الله صاحب مکمل غیر حاضرې ښه خیست نه خبرې کوي مهرباني مولای صاحب سوال خو تاسو د ملي پیوستون چې خلکو ته کوم کورونه کوي میټینګ خالي ورته جوړې شي دا بیا چې کله پاس شي بیا د خیمو خلکو تېر شي جومات کې چې دې کې مونږ لمنځونه کېږي که نه ښه بله پوښتنه لرې؟ نه بله نشته مولای صاحب ژوندی اوسې مخه دې ښه الله خوشحال که خیر شي نو کریم الله صاحب پوښتنه ده چې په غسل کې که اودس ونه شي نو څنګه ده نو چې غسل کې چې اودس ونه شي څنګه ده هغه شی ده چې د غسل دپاره لومړنی شرط چې د هغه اودس ده نو که امکانات لرئ اوبه وي ګل ګلالۍ سره بېرته اودس وکړه که اوبه نه وي او مشکل و تاسې ته نه ویر شوی و بس بېرته لاړ شئ دروند سنګین اودس وکړئ خپل مشکل به مو حل. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. سلام علیکم مولوی صاحب جوړې پخیر عزت من سي بغلان مې اړیکې نیولې شیر احمد مې شیر احمد صاحب بغلان مې مهرباني مولوی صاحب ما دا پوښتنه چې یو سړی دوه ښځې ولري خدای دې خیر پېښ کړي ښه او د مشرې ښځې حفاظت کوي او د کشرې ښځې په کیسه کې نه وي او درې بچان هم لري قریبا یو کال کېږي د تا خپله څو ودونه دي مونږ ابشرا ده ښه بلکې ته په دغه لیک راوښتې یې مهرباني بله پوښتنه مې دا ده چې د سړي د جنازې نیت نه وي ده او بس که همدا وایي چې څه چې ملا وایي د ما همغسې د جنازې منځ کېږي بله پوښتنه لرئ صاحبه بله پښتنه مې دغه چې یو سړی که نه چې مور او پلار وي پیر استاد وي خوښ وي مثلا نفل کوي یا پښې او لاسونه مچ کوي دا څنګه ده حکم لري څنګه ده یو نفل دی مور او پلار په حق کې په حق کې نفل کوي یا پیر استاد یا خوښ خسري ثواب لري ښه بله پوښتنه خو نشته
بس دغه پښتنه موري سي دا پښتنه نه و دا پښتنه وي ټینګي نه چې جواب واوري صحیح ده. السلام علیکم. کریم الله صاحب محترم بر پښتنه دا کړی وای چې لمونځ قضا شي نو درسته ګرځي. محترم وروره په سهار کې درست ګرځيږي چې دوه رکعته سنت هم دي او فرض هم دي او په دا نورو لمونځونو کې که یو څوک مارانګی و که وینه کې څه خبره نشته او که داسې ښه صوفي غوندې سړی و نیک مبارک سړی و له خدای نه ډېر ډارېږه که سنت ورسره وکړي ښه خبره ده. السلام علیکم. سلام علیکم جی سر سرنگ صاحب خوب پایا والا ہے تم پانچ مہینے سے نم جرا تو ہے ماما لازم محمد عظیم صاحب نم دیر مبارک نم دیر ربانی ہو ولی صاحب پشتنا کون کا وقت سجور والی جائی یعنی وہ بوتا وہ بیزی دا اس روجی خطو دو بی کسی کا مشکل لری کن بل سلال من دالے مولی صاحب جو خود بغاق نپی اگم لورا تا دماغ خاک کاوری بخانا دیوی محمد عظیم صاحب لکرا کرا را تو بجے جا اور مولوی صاحب شروع جائے سر و جائے وہ سوجی خود تو کہ بگرمی کہ اللہ سے رہن دریا تو وہ پیش سر کان کی جا کا لم دا سے سید مولوی صاحب سے سر چھ کے پی چھ ول رہا تے زکات کی جی چنگا دا تو سر چھ نہیں پی چھ ول رہا تے زکات کی چھ فرما ول رہا تے اور یہ سر زکات ول رہا بس تو کہ چھ روپیا تے زکات کی جی یو مولی صاحب بل چې د جمعې په ورځ موږ په منطقې کې چې د جمعې ورځ مولی صاحب موږ ما چې چامې ته چې روانېږو بعضې خلک موږ ته وایي چې په مسجد کښې مینده هندوو ښه ته څه ویل کېږي موږ چې مخ په مسجد ته روانېږو په مسجد کښې څه شي ده چې مسجد کښې مینده یې موږ به تاسې مرستې په مسجد کښې ښه مننه عزتمن چې خیر دي نور ښه په مخه دې ښه معامله دا ده چې وخت هم کم ده وروره غږ مې دې ځکه پرې کړي چې نو درنو قدرمنو لیدونکو ته هم وخت ورسېږي نو خدای دې رحم در باندې وکړي په ټولو باندې ښه غلام محیالدین صاحب چې له غزني نه اړیکه نیولې وه ده پوښتنه کړې وه اوس چې کومې السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني څوک له کوم ځي مهران خبر کوم له څه نوم مې ده حبیب الله. حبیب الله صاحب له ایرانه مهرباني نن ته یو سړی د ده پښتون دی تګاو دی ما ته ویل د ځان سره کوم واده یې مته کړی دا څنګه راځي وایي څنګه کومه ځان وایي زه شوی کوم شوی کوم یې هو ځان یې شوی یم خو ځان یې وایي زه سني نه یم دوای شوی یم نه درېده ښهم دلته کړې واده یې کړ بس غم یې مه کوه کیسه کښې مه اوسېږه هسې یې پور سپاره څه شي یا نسې ښه ما سره لانجې وي دعوا یې را سره وکړه نه دعوا خو بل شي ته ویل کېږي دعوا خو ښه صحیح ده وروره په مخه دې ښه غوږ را ته ونیسې بیا به درته ویم ښه ښه غلام محیالدین صاحب چې له غزنې اړیکه نیولې وایي اوس چې کومې نو نه پوهېږم چې چې پوښتنه دې وښه اودس چې کوي نو په لاسو پښو څه ویل کېږي ښه نو محترم وروره په لاسو پښو خو مختلفې دعاګانې دي خلک یې سره وایي او دا هغه وړ د فقې وړو کتابو کې لکه هغه خلاصه شریف او دا قدري شریف او دغه شیانو کښې شته او په دې لوړو کتابو کښې دې فقې نه شته که څوک یې وایي ښه خبره ده که وي نه وایي نو له فرضونه نه ده چې خامخا به یې وایي. السلام علیکم. السلام علیکم مولوی صاحب ستاینه شي محمد جمعه ښوونځی د غور تماس کوي څوک محمد جمعه محمد جمعه خامیر له کوم ځای نه مولوی صاحب پوښتنه دا وه چې دا په مړي کښې په اوله ورځ باندې خیرات کول دا جایز یې که نه دي جایز دلته په غور کښې ملا صاحبانو داسې په اختلاف دی څوک یې په اوله ورځ باندې نه صحیح کېږي درې ورځې پورې د مخکې شپو کښې یوه میاشت مخکې بېخي جګړه ته وشوه د ملانو په منځ کښې وایي چې چا وویل یوه نفر مولوی صاحب وویل چې په اوله ورځ به که بل وویل چې زه ژوندی یم په اخره ورځې پورې به چې زه ژوندی یم په دوسه حق ته په اوله ورځ باندې خیرات کوي بل به وایي نه په درېیمه ورځ خیرات کوي دا څنګه کېږي شرۍ جنبوان څه ښه موږ ته ځواب را کوي تا وې له غور نه خبرې کوې بلې مهرباني سمه ده مننه عزتمن شي خیر شي
خدای تاسو سره. محترم غلام محی الدین صاحب نو او پښتو کې بلند ته يم چې خلک لنډ چې دعا کوي چې کلم لاسونه مینځي نو پښو ته پکې رسېږي د ښي لاس رسېږي چې خدای عمل نامه په ښي لاس راکړي چپ ته رسېږي خدای دې چپ لاس عمل نامې مې وساتي او سر مسه چې کوي خدای ټول بدن مې د عرش له سوري لاندې راولي ښې پښې چې مینځي وي خدای پاکه ښې پښې مې د ښو اعمالو خواته روانه کړي بده پښې چپه پښې چې مینځي خدای چپ په خمه له چپ اعمالو بدو اعمالو بچو ساتي دی په پښتو کې نیتونه یا دعاګانې دي او په عربي کې هغه الفاظ ته تو مشه چې یادم نکي خمنونه در نکوم جاوید صاحب له پکتیکا نه اړیکه نیولې وې سپږمې ته چې سړی څنګه ګوري جواب ولاړ څنګه د کپ ولاړې کپ ناسي مشکل نشته دعا کول ښه خبر ده تر کوم دعا چې تاسو کوله السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جوړ په خیر حبیب الرحمن سے محترم مہربانی لپکتیکان هم مور ما ته قسم راکی یا فلر ما ته قسم راکی چې قران سچ او ګورا چې رژه منی صدا څنګه کیږي مول سره وو ښه او بل پوښتنه ده غلا مولای شي په پروژې کې سړي باندې وصول واوري او سهار سیستم کې اخو ده روزې وي غړونه کې او ماښام ته کې غړونه هېره شي دا څنګه کیږي ښه بل پوښتنه لري مهرباني خدای مو خوشحال کړي تاسو ښه نو جاوید صاحب حدیث پاک در رسول صلی الله علیه و سلم کې راځي چې تاسو دعا کوئ یا وایي چې خدای دغه میاشت مونږ باندې په خیر او برکت سره تیر کړي او د دې میاشت کې څومره خیرونه دي خدای دې وګو ټولو کې دې مونږ نصیب وکړي او د دې میاشت کې څومره شرونه چې دي مونږ د دې میاشتې له شرونو نه وساتي نو که په ولاړ وي که په ناست وي مشکل نشته په دعا کې. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. مهرباني څوک لکم جی اجمل من کابل نا اجمل صاحب مهرباني وکړه مولوي صاحب موږ اورې سره یو راړو هه یو مې دوه ورور لور دا خپل دې په ورور زوی ها او دې و یو راړو ته مې ما مور ته ورکړه دا دې دوه نکاح دې کړې کی دا خبر دې ولې بیا راته وکړل لند کابل نه ځکه سم نه راځي اجمل جان څه بیا وې یو مې وراره ده مولوي صاحب یو مې وراره ده مهرباني الو مهرباني څنګه ورته ده یو مې وراره ده دما هو ته ورکړې دا وراره ته مې نو دی دی ورېري مې وراره مې نکا کیږي سره ښه بل پکتن لري نه پوره ده چې مونږ دا جواب ته منتظر یو بخنه دی یو پښتنه د نوک اجمل صاحب والدی شدی په کوم وخت کې تای ور کړی یا خو د شي چې د ځړي اجګه نیوي چې پټي دا په تای کې شو دی نه چې پټي بس اچ ویلی وته د لګ چلک خوشاله دی دا د ما مور ور کړی دی ما ور راځي ته ور کړی مور شو دی صاحب د سیف سیف سلام علیکم کوله ده خیر خنو وخت مو ان شاء الله تعالی مخ په راک مزو باندې ده درنو قدم لیدونکو که تاسو غواړئ سره په اړیکه کې شئ نو هڅه وکړئ چې بیا د سنې وخت در باندې ختم شي ښه نو جاوید صاحب محترم ته خو پښتنه هم ځواب شو او ګل آغا صاحب محترم لوګر نه پښتنه کړې و چې نو چې اذان کوي او داسې نه وي نو محترم او جاوید ګل آغا صاحب محترم کله سهمون د شکار وشي خیر ده اما که قصدن یو سړی داسې کوي چې بس بیا د اساس ځانون نه کوي هغه مخکې به ښځو متل کوي د خدای د پلانکای وي بیا د اساس ځانون نه کوي موږ که په کلي کې ډېر سر پوه شي بیا په کلي کې موږ ډېرېږي او د ښځو په اصطلاح باندې نو بیا د اساس ځانون نه مکوي که له سړي نه هیر وي سهون وي خیر ده اما فقهاء کرام بعضې بیا لیکي چې که قصدن یو څوک اذان بیا اودسه کوي اذان به بېرته سره راګرځي ښه موسا صاحب له ننګرهار نه پوښتنه کوي و چلوونکی ملونو څنګه ده نو چلوونکی ماما لخل خلکو پیسې ډېرې ماخله یو د دې تورخم ته چې کوم مسپالې وړي څه غټ غټ قسمونه د خلک ورته کوي نورو ملګرو ته دې مناسبت وکړه صحیح ده ځکه زه په دې لا ډېر ځم وازم نو که د تاسو هر وخت دپاره مسافر یي مشکل نشته چې نه د